په نام د ترهګر طالب مو ډیر وکړولم، نو بس چرته په بله بهانه را باندې زده کې، او کلا اله الا الله ویل جرم وی پښتون تا، کلا اله الا الله ویل جرم وی پښتون تا، خو تاسو چرته بله کلمه را باندې زده کې. د وینو خرڅول خو مو په ساس کې زده کړل، د وینو خرڅول خو مو په ساس کې زده کړل، لښته پښتون یوه نوې تجربه را باندې زده کې. د وینو خرڅول خو مو په ساس کې زده کړل، لښته پښتون یوه بله تجربه را باندې زده کې. زبردست. او پښتون یما غلامی مې د تاریخ پاڼو کې نشتا، پښتونیم غلامی مې د تاریخ پاڼو کې نشتا، چې سموره ته خوښوي یا غره باندې زده کې. پیدا چې یم په غم یم خوشحالي او خندا سوي، پیدا چې یم په غم یم خوشحالي او خندا سوي، په خدای که پېژنو یې لږ خندا را باندې زده کې. ساده د غرو پښتون یم په خوږه کیسه مې پوه کړه، ساده د غرو پښتون یم په خوږه کیسه پوهېږم، په زور په باد توسون په خدای کوي ورا باندې زده کې. ساده د غرو پښتون یم په خوږه کیسه مې پوه کا، په زور په باد توسون په خدای کوي ورا باندې زده کې. او چې ټول پښتانه یو شي، چې ټول پښتانه یو شي، د نفاق او د جنگ ورک شي، ټول پښتانه یو شي، د نفاق او د جنگ ورک شي، مفتیانو چرته داسې وظیفه را باندې زده کړي. ټول پښتانه یو کی، د نفاق او د جنگ ورک کی، مفتیانو چرته داسې وظیفه را باندې زده کړي. او نقیب یم قبایل یم د تپوس سړی مې نشته، نقیب یم قبایل یم د تپو سړی مې نشته، ما ووژنه جیلی مقابله را باندې زده کې. نقیب یم قبایل یم د تپو سړی مې نشته، نقیب یم قبایل یم د تپو سړی مې نشته، ما ووژنه جیلی مقابله را باندې زده کې. چې لر او بر پښتون سره یو ځای کړي ګیله منه، چې لر او بر پښتون سره یو ځای کړي ګیله منه، یا خدایا دسې شعر دسې ټپه را باندې زده کې، یا خدایا دسې شعر دسې ټپه را باندې زده کې. ډېره بخښنه غوړولې چې شاعرونه داسې شاعرون ماشاءالله میر سره نوستي، خو یقیني چې میر څرنګه د غم زغار دي تور سره وکي نه پوهېږي چې دا څه را وکړلې. دا غډرا وا ویشه ستا او پښتانه او کبایلې قسم دوچې بای دور نشي، سابو پټول بند دغه الاته راوندای.